بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د خغی پاک ذات چې ډیر بهونکی او مهربانه دی. د انګلش ټو پښتو لرنینګز د کوونکو ټول زما سلام واخلئ. نن بیا حاضر یم د یو بل کلاس سره او دا نن کلاس زمونږ د ټولو کلاسونو نه مختلف کلاس دی، یعنی د ټولو کلاسونو نه بدل کلاس دی. زمونږ په دې نن کلاس کې د انګلش پیر اپ ورډز دي. پیر اپ ورډز به ډیر پیژني هم چې پیر اپ ورډز څه ته وایي، خو که څوک یې نه پیژني هغوی دې هم نه خفه کېږي، هغوی ته یې هم ښایم چې پیر اپ ورډز څه ته وایي. د پیر مطلب چې کوم دی، پیر وایي کپل جوړې ته، په انګلیش کې ورته کپل وایي او مونږ ورته چې په پښتو کې جوړه وایو، یعنی دوه سیزونه چې کوم وي هغې ته مونږ په پښتو کې جوړه وایو، نو هغې ته په انګلیش کې وایي کپل. نو د پیر مطلب دی کپل جوړه. او ورډز خو تاسو پیژنئ چې ټکو ته وایي. ورډز پیر اپ ورډز یعنی جوړه ټکي، خو دا داسې جوړه ټکي نه دي، د دې صرف ویل یو شان دي، د دې ټکو ویل یو شان دي، د دې سپیلنګونه هم بدل دي او د دې معنی هم بدلی دي. یعنی تاسو به وپیژنئ اوس په دې کلاس کې مونږ سره چې کوم ټکي دي، زما په خیال چې ډیر ټکي را سره دي. دغه اولنی ټکی چې مونږ سره کوم دی هغه دی ویک. ویک خو تاسو ټول پیژنئ چې دا هفتې ته وایي او د دې مثال ته ګورئ، یعنی هفتې ته وایي. هفتې ته ډیر خلک اونۍ هم وایي، د اونۍ په نوم باندې یې پیژني. ویک هفته یا اونۍ. او مثال ته یې ګورئ، I will come back next week. I will come back یعنی زه به واپس راځم. next week را روانه هفته. I will come back next week زه به را روانه هفته کې واپس راځم. داسې د دې سره چې کوم جوړه ټکی دی هغه دی ویک. د دواړو ویل یو شان دی ویک، خو دا ویک چې کوم دی دا وایي سسته. د دې سپیلنګ ته به تاسو ګورئ، هغه چې کوم سپیلنګ دی هغه دی WEE کې دی، هفتې ته وایي. او دا ویک چې کوم دی دا WEA کې دی، دا ویک سسته وایي، کمزوري ته. د دې مثال ته تاسو ګورئ، He is so weak in English. He is so weak هغه ډیر کمزوری دی. in English په انګلیش کې. He is so weak in English هغه په انګلیش کې ډیر کمزوری دی. دا دوه جوړه ټکي شو، یعنی ویک او ویک. یو ویک هفتې اونۍ ته وایي او بل ویک سست کمزوري ته وایي. دغه تاسو مثالونه هم وکتل. داسې راشئ بل چې مونږ سره مخکې کوم ټکی دی هغه دی سین. SCENE سین. دا سین منظر ته وایي، منظر ته. What a lovely scene it is. What a lovely scene یعنی څومره ښایسته منظر. It is دا دی. What a lovely scene it is دا څومره په زړه پورې منظر دی. د لفلی مطلب چې دلته کوم دی هغه دی په زړه پورې. What a lovely scene it is او سین منظر ته وایي، دا څومره په زړه پورې منظر دی. ښه، د دې سین سره چې بل کوم جوړه ټکی دی هغه هم سین دی، خو دغه ټکی چې کوم دی دا دی SCENC سین، او دا SEEN دی سین. دا سین لیدلو ته وایي. د دې مثال استعمال ته ګورئ، I have seen many ups and downs. I have seen many ما لیدلی دی ډیر، ups اوچت and downs او ښکته، یعنی ما ډیر اوچت او ښکته لیدلی دی، یعنی ما ډیر ښکته او پورته لیدلی دی. I have seen many ups and downs ما ډیر ښکته او پورته لیدلی دی. ښه ګورئ مونږ سره چې مخکې کوم ټکی دی هغه دی بیر. بیر برداشت کولو ته وایي. صحیح ده، بیر برداشت کول. I cannot bear noise. I cannot bear noise
زه شور نشم برداشت کولی. I cannot زه نشم کولی. نایس شور یعنی زه شور نشم برداشت کولی. I cannot bear noise زه شور نشم برداشت کولی. او د دې جوړه چې کوم ټکی دی هغه هم بیر دی، خو په دې بیر او په دغه بیر کې تاسو دواړه وینئ چې په سپیل کې د دواړو فرق شته. دغه BEAR دی بیر او دا BARE دی بیر. دا بیر وایي لغړ ته، یعنی موږ چې ورته په ساده پښتو کې بربنډ وایو. بربنډ ته په انګلش کې بیر وایي. د دې مثال ته ګورئ. He was running on the road with bare feet. He was running هغه منډه واخله on the road په روډ باندې with bare feet یعنی خپیه بله خپي، یعنی دلته هم بربند مطلب رالی. خپیه بله هم هغې ته موږ وایو چې په خپو یې څه پیزار نه وي. He was running on the road with bare feet هغه په سړک باندې خپیه بله خپي منډه واخله. He was running on the road with bare feet هغه په سړک باندې خپیه بله خپي منډه واخله. ګورئ بل چې کوم ټکی دی هغه دی فیر. فیر وایي منصفانه ته FAIR فیر. فیر منصفانه. A teacher must be fair with his students یعنی یو استاد له ضروری دی چې د خپلو شاګردانو سره منصفانه رویه ساتي، یعنی یو شان رویه د ټولو شاګردانو سره ساتي. A teacher must be fair with his students یو استاد له ضروری دی چې د خپلو شاګردانو سره یو شان رویه ساتي. او د دې جوړه چې کوم لفظ دی هغه هم فیر دی. فیر وایي دا FARE دی. فیر دا فیر چې کوم دی دا کرایه ته وایي، یعنی موږ چې په ګاډو کې کومه کرایه ورکوو هغې ته وایي فیر. دې ته په مثال کې ګورئ. He could not afford the railway fare یعنی he could not afford یعنی د هغه په وس کې نه وه. د ریلوے فیر د ریلوے کرایه د هغه په وس کې نه وه. د ریلوے کرایه He could not afford the railway fare د هغه په وس کې نه وه یا هغه نشوه ورکولی د ریلوے کرایه. صحیح ده. بل نیکسټ ټکی چې موږ سره کوم دی هغه دی فلور. د فلور معنی دا فرش. The children sit on the floor یعنی ماشومان په فرش باندې ناست دي. The children sit on the floor ماشومان په فرش باندې ناست دي. او د دې جوړه چې کوم ټکی دی هغه هم فلور دی. دا فلور خو ټول پیژنئ چې وړو ته وایي که نه. د دې مثال ته ګورئ. Go and bring the flour from the bazaar. Go and bring یعنی لاړ شه او راوړه. The flour وړه from the bazaar د بازار نه. Go and bring the flour from the bazaar یعنی بازار ته لاړ شه او وړه راوړه. داسې بل ټکی چې موږ سره کوم دی مخکې هغه دی برت. برت وایي د زیږون ورځ ته یعنی د پیدایش ورځ ته. په کومه ورځ چې یو انسان پیدا شي هغې ورځې ته وایي برت. She was very happy on the birth of her son. She was very happy هغه ډیره خوشحاله وه on the birth of her son یعنی د خپل زوی د پیدایش په ورځ باندې. د دې ټولې جملې معنی چې شوله she was very happy on the birth of her son یعنی هغه د خپل زوی د پیدایش په ورځ باندې ډیره خوشحاله وه. She was very happy on the birth of her son هغه د خپل زوی په پیدایش باندې ډیره خوشحاله وه. او دې سره چې کوم بل دی هغه هم برت دی. BERTH دا برت که تاسو خیال کړی وي اصل کې دا برت وایي کټ ته یعنی د دې نه موږ د کټ مطلب اخیستلی شو. که تاسو چېرته سفر کړی وي په غټ ګاډي کې
په ریل کې مو سفر کړی وي یا په داسې بس کې چې په هغې کې ډیر وخت لګي او د ملاستې ځای پکې وي. یعنی په هغې کې د مسافر د پاره د سفر کوونکي د پاره چې کوم کټ جوړ شوی وي د لږې دمې د پاره او هغه پکې سملاستلی شي نو هغې ځای ته وایي هغې کټ ته وایي بټ. نو خیر البته موږ به ورته کټ ووایو دلته خو تاسو ځان په دې باندې پوهه کړئ چې دا هغه ځای ته وایي کوم ځای کې چې مسافر سملي. یعنی په ګاډي کې چې د مسافر د پاره کوم ځای جوړ شوی وي د ملاستې د پاره هغې ته په انګلیش کې وایي بټ. The passenger was sleeping on the butt. مسافر د آرام په ځای کې اوده و. The passenger was sleeping on the butt. مسافر د آرام په ځای کې اوده و.